Hazreti Ebu Selma Abdullah Mahzumi radıyallahu teala anhu. Hazreti Ebu Selma Abdullah bin Abdul Asad de Kureyşu Banu Mahzum kabileta mansub au de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem le nizdiğ pulvanu sakhu deve mor Bara binti Abdülmuttalib de sarveri kainat sallallahu aleyhi ve sellem turur ve au de Bani Najjar au Muslim au de Bukhari au Muslim de vayna namakhi Hazreti Abu Salma de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rizai urur ham ve Yani Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Selma ay Hazreti Hamza Dreyu Vavuta Hazreti Süveyba Şudiye Verkadivi Hazreti Ebu Selma radiyallahu anh Mahzumi ay Dihaz-ı Mirman Ümmü Selma radiyallahu teala anha Hinda binti Abi Umya Tahu vakki De haq da'vatta labbaik Uveli Che la rasul-i akram Sallallahu aleyhi ve sellem De hazreti Arqam bini Abi al-Arqam pukur ki Dira nu Altawe la Dira nuva Niveli یعنی دی باست پلومریو دریو کلونو کی چی دی مؤمنانو شمیر دی گوتو دی شمیر پا اندازه و او دی اسلام نم پخل اخستل دی مرک او جوبلی او سخت و مصیبتونو دی اور بطی توردانگل و دی مکی عام خلقو تظاهری لحاظ تعائش او نوش او مزو چڑچو کی شپی تیرولی او دی هوا و حواس پچپو کی غرق و مگر مؤمنان یعنی دی خدای حقا بندگان تی دی رند او مرگ پا اصلی پلسپا پوهی دنیو دی کائناتو لرمزونو سرا اشناسوی و او پهغه بلن پسی روان سوی و چه پا ریختینی توگا دی پلاح او سعادت کامیابی نجات لارده اویل لدردون کو کراونو سرا لاس پا گریوان و حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہو لحمدیر ڈلی سخو او دباست تر پنزم کال پوری دی مشرکان وحشیانا ظلمنا پسلا سنا وزغمل هیت یا مصیبت هم دیغ پا محکمہ او راسخ عقیده که چه سستی تعطیل را نوستلیسو زکه چه آغا پدی پویده چه دی الهی سنت دا چه دی کامیابی او سعادت لارا دی خدای دی رضا او جنت لارا دی سختی و پمنج که تیره سویده
حُفَّتِ الْجَنَّةُ بِالْمَكَارِهِ وَحُفَّتِ النَّارُ بِالشَّهْوَاتِ اَوْ جِدُوا زَخْلَارَا بِخُنْدُنُوا اَوْ عَيَاشَيُوا تُمَنْزْكِ کلچی پنزکالا فرلپسی دی حق دی شمی پتنگان دی نورو دی نور او رنا دی دخمنانو دی لاسا دی ظلم پا جرند ورکی دل زمکه ور باندې هر وخت سروا نو سرور کائنات صلی الله علیه وسلم اجازه وکړه چې حبشی ته هجرت وکړي. هغه زمکه ته چې د هغه واکمن نجاشی یو خواخوږی انسان و او د پردیسو مظلومانو بیکسو حمایت او ملاتړی کوله. د مهاجرینو لومړنۍ ډله پنځلس کسان وه، یولس نارینا او څلور ښځې، چې هغوی چې په هغو کې ابو سلمه رضی الله عنه او ام سلمه دوالا شامل و لهجرتنا دری میاست روست دیوهوی وقتا آوازا ورسی دالا چه مشرکانو ایمان را ورده یا دا چه رسول اکرم صلی اللہ علیه وسلم یه سره صلح کرده او مؤمنان نزوری نددی خبر پو اوریدلو مکی تا راستان سول. خو کلی چه ولی ده چه ده مشرکان و وحشت بربریت ظلم ده پخوا نا لا زیاد سوی ده نو مجبور سول چه ده عربو ده تعمل سرسم هر یو پا مکه کی ده خپل و خپلوانو ننگا او حمایت ترلاسک. ابن حشام لکلی دی چه حضرت ابو سلمہ دخپل ماما ابو طالب پکور کی پناہ واخستلا دبن مخزوم قبیلی خلکو ابو طالب تا گواخ وک چه یو خو طالب پخوانا خپل وراره محمد صلی الله علیه وسلم پخوا پوری نیولای ده او ملاتړی یې کوي او بل دی اوس زمونږ د قبیلې سړی ابو سلمه ته په خپل کور کې پناه ورکړه، موږ دا نسو منلای او دا نسو زغملای. ابو طالب ځواب ورکړ، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما وراره او ابو سلمہ می خوریه ده، زکه دا حق لرم چې خپل وراره ته پناه ورکم، دا حق هم لرم چې خپل خوریه ته پناه ورکم. لدی پیخنا ورستا دی حق دخمنانو چې دی حق دی پلویانو د صبر او استقامت په لیدلو یې د توحید د انقلاب ویره او خطره په زړه کې ورځ په ورځ زیاتېده، پر مسلمانانو یې د خپلو ظلمونو لړۍ لا زیاته کړه، چې په نتیجه کې حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یو ځل بیا هدایت وکړ چې حبشی ته هجرت وکړي. دا ځل چې د باسط کال و
Driyatya narinav avşalık hıdu hicret vaka. Şimdi muhacirin o pedi kafile ki hem Hazreti Ebu Selma radiyallahu ta'ala anhu avdi hıdı mirman Ümmü Selma radiyallahu ta'ala anha şamil ava. Avdi basat tır dolasam kal puri to habasha ki fatih vel. لنبوی هجرتنا دی مخی مکی تا تشریف راول خوکلی چه ولی دل چه دی اسلام او مسلمانانو پا مقابل که دی خدای دی دخمنانو دی غسی اور لپخوان زیاد تاو جن دا تاوی مندلی دا نو دی نبویت پا دولسم کال یہ مدینی تا دی حجرت ارادہ وکلا پا دی وقت کی دی اگر طولا شتمنی یو اوفو خپل میرمن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ او خپل زوی سلمی پر اوخ سپارکلل او پا خپل پیادا ورسر روان شو دی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ قبیلہ او قوم بنو مغیرا چه خبر سول نراغل اوخی دی محاصری محاصرک او ابو سلمت ای اویلی تی کولایشی چلار سی خوزمان خورلنا در سرا نپریدو وی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لأوخنا کزکرا او لزان سر بوتلا او دی ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی قبیلی خلق راغلل سلمی لخپل مورنا جداک او ہوئی تی اویلی تاسی چی خپلا لول دی منگ لتربرونا بیلکرا منگ خپل حلق نپریدو چلتاسی سرالار سی علامہ بلازری رحمت اللہ علیہ لکلی دی چپدی کشمکش کے دی حضرت سلمہ دی لاس ہڈو کئی مات سو چی بیا دی مرگ تر وقت پوری سم جولنس خد پیوا اوزوی بلخوا لار خود دی دردون کی منظر لدل سرا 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 ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خپل زر دی صبر غٹا تیگا کی خودلا او یواز دی مدینی پلور روان سو لحق سر دی منی پخاطر دری کسیز کورنی دری ٹوٹی سوح ام سلمہ دی بنو مغیرہ پا قبیلہ کی سلمہ دی بنو مخزوم بنو عبدالعصد پا قورنی کی او ابو سلمہ بن ابو سلمہ عبداللہ پا مدینہ منورہ کی دری وارو یو لبلنا دی جدائی غمنا گالل حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو کال مسلسل ہر سہار با لکورا راوت طول و رزبا پر ابتح نمی غنڈی باندی ناست و جرا اوزاری با اکولا یو رز دی بنو مغیرہ یو زرسوان دی سرائی دی حالات اولی